الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال الله تبارك وتعالى ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل عمل ليس عليه أمرنا فهو رد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. گزشتہ جمعہ کی دغا آیتنا مبارک تلاوت کرے شو او پائی کی دا شوال دا میاشتی متعلق سمختصر خبر شروع شوا زمانی جاہلیت کی فہری میاشتی متعلق خلق اقبل آراء اقبل رائے اقبل خیالات و سوچنا آئی افکار کرو اور ذانے جو کرو بھائی کی یو دا شوال دا میاشتی متعلق یو خبر آوا او آغدا چی دا میاش دا سپیرا میاش دا او سپیرا پدی دا کی بدی کی سوک رشتوں کی نکاحوں کی وعدوں کی رخلی او رخاون پاکپلمیت کی الفت محبت استواجی تعلقات تمین محبت اغنہ قائمی کی دعوی جواد چی صدوانہ کی خلصبہ دا شوال بمیاشت کی دا رشتی قولنا اجتناب کو زان بے بچگاو پریز بے کو اسم داسی زیونا چاہی دا قرآن و سنت دا درسننا محروم دی آئی تا دا قرآن و سنت دا حق آواز ندے رسیدلے اسم آخرت قدیمیاشت کی دا رشتی قائم اولنا نفرت کی و اجتناب کی زان بچ گئی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لولدا او دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم و بیبیانوں کی ازواج مطہراتوں کی طولنا نزدی و محبوب بی بی او بیبیانوں کی دا طولنا لویا صاحبت العلم حضرت عائشہ صدیقہ تحقیق ہوئی کہ بعض محدثین
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک لکی کہ حضرت عائشہ رائے چوا و سوچ و فکر چو نام منظر در رجالو بلکہ در رجالو نم قوی اور محکم. حضرت عائشہ صدیقہ داری رایا داری قول یا داری رایا شوا اگر رایا در نارینو پشانوان بلکہ در نارینو نمضبوطا لکہ چھ مشہور دا چھ زدانا در نارینو بمقابلہ کی ناقصات العقل یعنی کم عقلی بھی او دا سڑی عقل چلے نو دا کاملی و دا خد عقل ناقص بھی. بدید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باقیدت اختر تقریر چھ بخاری شریف کے ذکر دے موجود دے. نبی علیہ السلام مستقل تو سلاسلانو تا بیان کرو کہ تاسو کی یو سو نقصاناتی یو نقصانی دین میں اور پر نقصان عقل دے. نقصانی دین داری چھ تاسو مز پورا میاش مز نشکاولے بلکہ سو عذر پا بنا باندی تا بیماروں کو وجہ سرا تاسو تقریباً نیم میاشیات نیمی میاشی نسکا محیسا تاسو مزن معلوم ہے داستاسو دینی نقصان دے. مشہور بیماری اور تاسو کی دا عقل کمیں بدیوانی دے جو قرآن عظیم کی اللہ میں ربان تاسو دا دو خود و شہادت و گواہی چدا اگر اللہ دا یو سڑی دا گواہی کو مقابلہ کے برابر احتیار لیکن آیت المدائن دا صورت بقرہ راضی اللہوی چکر تاسو سو معاملات گواہی بائی معاملاتو کے تاسو گواہان ساتے اور اگر گواہان سیدھی ناب ناری نہیں اگر نارینو شہیدینی من رجالکم چھ مسلمانان کافری مشرکوی قبر پرسوی اور قبر تسجدی کہ ان کی نداری شہادت دے آنا منظور دے دا مسلمان شہادت سے دے کہ شہیدینی من رجالکم جس پاس نارینوں میں بھی مسلمان آنے ہاں فَإِلَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْن کی چلے کو معاملہ کی تاسو تب گواہی کی توک سڑی نمی لالی کی فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ بیا یو سڑے دی او توخ دی. معلوم شواد چھ دی یو سڑی عقل دمر کامل دی چھ دی دو خود عقل چھ جمع کی نو دی یو سڑی عقل تی جوڑی ناری نو عقل پورا دی. او قرآن جلی علتم خیر کہ انت ذل احداؤما فتذکر احداؤمل اخرى کہ چلی قاضی عدالت کی یوز زنانا معاملت پورے نشی پورا کولے ادا کولے بیان پورے نشی کولے نو بنا زنانا چی وہ اثرہ موجود بھی آب وقت یاداش کی چی خوری دا سے نہ ہوتا سے خطاش میں خبر دا سے نو پکار دا سے پکارا و باہر صورت کے چلے نوت یاداش شمن کئی نو قرآن ندام معلومی کی کہ عدالت کی یوز زنانا یوازی شہادت نشی ورکولے بلکہ بیان داغا کئی اوپر فرصلات تائید دے بار بڑا رہے. نبی علیہ السلام فرمائے اور دین نقصان بتاسو کے دا دے چتاسو کی دا خاون دا ناشکرے صفت دیر سیاستے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بخاری حدیث دے کہ یو سره ټول عمر خپل زنانې سره احسان کوي، همدردیانې کوي او د هغې د مزاج مطابق د هغې ضروریات هم پوره کوي. خو خدا نه خواست کړي چې خاوند له چېرته غوسه راشي او دې ښځې ته څه سخته خبره یا څه ټس ټوس ورکړي، نو دا زنانه بیا خامخا وایي چې ستا پیغمبر علیه السلام حدیث دی، نبی علیه السلام فرمایي چې دا زنانه وایي چې ستا په کور کې ما یو ورځ د راحت او د خوشحالۍ ونه کړه. دا د ښځو مزاج دی که ټول عمر ورسره همدردي وکړي، خو یو ورځ کې تا د هغې د مزاج خلاف څه خبره وکړه یا د هغې له څه زورونه ورکړه، دا به درته وایي چې زما مور پلار ما سره ډېر زیاتی وکړه چې ستا غوندې سپېره سړي ته یې نکاح کړی یم، ستا په کور کې ما یو ورځ د خوشحالۍ نه کړه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پتقی بنا باندې کله چې د معراج په شپې باندې تلم او د جنت او د جهنم هغه لسټونه چې ما ولوستل او د جنت ما سیر وکړ او جهنم ته مې د لرې نه وکتل، نو په نسبت ته نارینهو وہ جہنم کی زنانہ زیادہ ہوئی، نارینہ عرب جہنم کی دخوز نکم ہوں. دی زنانوں نبی علیہ السلام تر درخواست کی ہوئی کہ اللہ پیغمبر کا سو جرا. نبی علیہ السلام فرمائے کہ تکفرن العشیرہ، تاسو دخبر عشیر د خپل خاوند ناشکري کوئ، تاسو کې د خپل محسن قدر نشته دی. خیر بهرحال د زنانو د عقل کمې خو شتې د نارینهو په نسبت باندې، خو حضرت عائشہ صدیقه چې ده د دې په باره کې محدثین فرمایي چې رایو کرای الرجال داری رائے چې هغه د نارینهو رائے په شان وه. او بلکې ما مخکې ویلو تاسو ته چې ډېر مسایل داسې وو او ډېر آیتونه مشکل داسې وو چې ډېر صحابه کرامو تابعین عظام د دې آیتونو حقیقت ته نشو رسېدی، هغوی به په تېزګۍ سره حضرت عائشې صدیقې رضی الله عنها ته تپوس کو او بیا به حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ دغه آیتونو اشکال ختمو او د صحابو په دې باندې تسلی وه. هغه حضرت عائشہ صدیقه فرمایي چې چا د شوال ته د سپېروالي نسبت کو نو د هغې شوال په باره کې حضرت عائشہ وایي که چېرې تاسو وایئ چې دا د سپېره میاشت ده او د ښځې خاوند نسبت پکې د محبت نه جوړېږي، راشئ زما د نبي علیہ السلام د محبت موازنه وکړئ. یاد دي درته نبی علیہ السلام د 9 ازواج مطهراتو کې چې څومره زیات محبت د پیغمبر صاحب عاشقه به سره دومره محبت پر چا سره و. راشئ وګورئ کنه زموږ نکاح په شوال کې شو، چې د نبی علیہ السلام نکاح په شوال کې و او هغه سبب د محبت و. بیا یو امتی انسان چې هغه خپل ځان د نبی علیہ السلام امتی ګڼي، بیا دې په شوال کې دې ته سپېروالي نسبت ورکړي، دا یو خبره. دیمه دوه خبرې دا زما خپل ذاتي نقطې دي. دیمه خبره روایات حدیث انسان ګوري نو په دې کال کې یا په دې میاشتو کې چې کوم مرض زیاته مؤثر ورځ ده، نبی علیہ السلام هغې کې امت ته د روژې ساتلو ترغیب ورکړی. لکه حدیث کې راځي د شمار روژه
وی پدې کې زه پیدا شوی سوار روزي ساته یوم الخمیس جمعرات پرونه راس پدې کې اعمال مخلوق سے اللہ کو دربار کی پیش کی دا دوری په هفته کې ډېرې مزیدارې نه دي پدې کې نفلي روزي ساته دا عرب بہتری بھی نو تک پیغمبر علیہ السلام ہوئی دا سوال دا جمعرات روزی ساته دا ذی الحجی نام تاریخ عزت مندی ہوئی روزہ ساته محرم 10 تاریخ عزت مندی ہوئی روزہ ساته در تم نبی علیہ السلام فرمائی کہ من صام ستا من شوال کان کسیام الدار چاچ شوال کی شپاگ رضی شپاگ روجی اساتے دم روی اجل دے لکج لکا روجی اساتی تو کداس پیرا میاشوی تو پیامبر علیہ السلام رجی روجی اساتے ہوتین معلوم شو جدا میاش پیرا ندا نبی علیہ السلام فرمائی کہ من صاما ستا من شوال کانا کسیام داری اور دل خبر پکی عجیبہ بڑا تھا بدی ملک کی اور خاص کر کے پاکستان کی مدارس اسلامی بھی زیادہ کی نور ملکوں کی شتے مدرسی اسلامی مدرسی شتے لیکن سمر کسرت سراجی پاکستان کی لی دمر پیس ملک کی صرف کی اوسرے دا چش دا 84 کلی جی پتی کی تاسو دا مدرسی شمار کے شمار کے نرس یو کلی کی سوسو مدارس کی دارنگی پاکستان مجموعی حیثیت سرا دا مدرسو جان دے پتی اور بیرونی ملکوں کی مدارس اسلامی اشتے و تقریباً چی دا سمر اسلامی مدارسو دا دروس و افتتاح کی گی نا دا شوال کی میاسی داوی ہوئے خبرہ چردج اسلامی مدرسہ دا پائی کے دا قرآن دا درس ابتداوی آدیث مبارکہ دا درس ابتداوی نور خدام علوم جری دا قرآن و حدیث خادم علوم جری علوم عالیہ دائی ابتداء و دائی افتتاح آمدی میازدگی وہ کہ تمام اسلامی مدارس و افتتاح بدی میازدگی نو دا علم دا قرآن افتتاح بدی میازدگی نو دا اسپیروالے دی او کدا غوروالے دی لیکن نظامی امت او نظامی کائنات چلے دا غبیرم لانی قائم دے حدیث کے مدانی چلا تقوم الساعت حتی یقال فی الارض اللہ اللہ سوک بری کے بدر مکوانے دا اللہ نم دا قیدی دا توحید سراغستے کی گی آگے کوئی با قیامت نہ قائمی گی سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا پوچھو کلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت علامات کی صدر دی یو نقد اللہ پیغمبر داو خودلا کہ دا علم بکا میرا شی پڑھن کے بکا میرا شی علماء دا وفات شی چکم مضبوط علماء دیا با وفات شی ہاں سر ہاں ملاؤول وارا خلق بڑی وفات شی حسن خلق کوئی بھی سکت مسئلہ بوزگی وہ آیا جائز خودے تو خیر دے کہ تکے دا کار خود جائز نہ دے صحیح خود دے وہ کہ تکے تو خیر دے حالانکہ دے ازدان پخپر دے شریعت یو ذمیوارو واقدارو بردے تو خمار ڈاکی ڈاکو رسوا چکم حکم دا اللہ و رسول و قرآن و حدیث کے دادی مکستا فوقا تو بدانے میں چی بستو چسنگا کہیں پاکستان بس قرآن و حدیث داوئی بس اللہ داوئی اللہ پیغمبر داوئی ستا خدار جدا کرسو بیا بتا سی خلق راشی چاہ بسر حاصل ہاں ملا ہوئی
علم بالکل مکمل طور سے ختم شي او که تاسو خیال کوئ نو علم کمیږي دي دا د قیامت نښې دي او بله نښه دا و چې زنا به عام شي نو سم تقریبا الله د مغفرا کې خو ډېر عام دي پخوا خلقو پول نه و چې به کول نو ډېره لوی اغلا به وه په غلا وه اوس و ازادي ده ټولې دنیا ته پتې داسې څوک مست نه دي دومره اوس هم د چا نشته چې چاته وي چې دا کار مه کوه مه کوه خو پرېږده چې دا هم چاته پتې چې دا سړی بدکاره دی دی ورسره تعلق نشي ختمولی کم سے کم هغه تعلق ختمول خو د مسلمان ادنا درجه ورکړه نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي من رأى منكم منكرا فليغيره بيده وإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطيع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان محدثین فرمائے کہ ذالک مرجع یا استاذ مشہور ترجمہ دا کہ دا زړه کې مینا ختمول دا د ایمان ادنا درجه دا او اعلی درجه چې دین الله سوچ بنا لیکن یو محدث ډېر اخر ته توجیه ذکر کړه چې ذالک دې تقسیم ته انتظار کول د ایمان کمزورتیا ده غټ خبره ده چې فبیدی بلاس قوت سر دبی دینے رکاوٹ ہوگا او کیا نشی کو لینو فبی لسانی بر ملئی تردید ہوگا نبی علیہ السلام بھی علم بکم شی او زنا بزیاد شی شراب و نشب عام شی قتل بزیاد شی نشی نشراب مذکور دیر دی باقی تو اتری دی اور پائے کہ باقی گئے سرا پوری دنیا سے پتی جتی یہاں شراب ملتا ہے تندہ شراب ملاوی گئی اور دار کی قتل دے اور قتل دل زیاد دے نبی علیہ السلام فرمائی کہ قیامت نہ ہو کے بداوی کہ قتل بہام شی اور یو سڑی تو بدا پتنی چیزا چاہو جرم نوالی بکم کنا او کہ یو سڑی قتل کی نمی تو مدار پتنی صدا قتل کو متصل جی کو قاتل تبا علت قتل نہیں معلوم اور مقتول تبا سبب مرد نہیں معلوم اور مرگونہ بہام شی اور در سنہ چی مرگونہ عام دی دا انسان اگر قیمت چلی دا انسان اگر قدر چلی آدھا خلق و دا زین بالکل وطا دے اور دا قدری انسان چکم دے دا راضی دا علم سر راضی اور علم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا میراث دے تو خیر معارض کہو کہ دی میاشتے کی دیر خصوصیات تھی یہ خصوصیت داری کہ تمام اسلامی مدارس دا دروس و افتتاح ضرور انشاءاللہ العزیز دا دور حدیث و افتتاح دا پیر پرد باندی چه دو جولائی ورطوئی پیر رد سوار رد گندل و رد منڈائی انشاءاللہ صبح ساعت 8 بجی تب انشاءاللہ دا دور حدیث افتتاح کی اللہ زمنظری درس پتہ ہے اب تک کہ زمدر اکثر مدارس افتتاح گانے تھی معلوم ہے چھتے دامیاش دین دین سر سخاش نسبت تھے جتا دروس اسلامیو ابتداء ہم بدی میاشت کے پیامبر سے ترغیب در شپگ رجوع ورکی ہم بدی میاشت کے لہذا دید دست بیرمی الجری دا بالکل لوی جسارت دے و لوی جرم دے اللہ کا متاثر جرم نو ساتھی واقع ہوتا